خدای بنده هغه چاته وای چې دا هغه په ژوند کې د خدای بندگی وي چې دا چا په ژوند کې د خدای بندگی نه وي دا خدای بنده نه هغه د شیطان بنده دا هغه ژوند چې دی هغه رسوایی او ذلت وي دا هغه ژوند د انسانانو او د شریفانو ژوند نه وي کله کوم سړی ځان ته انسان قدر وای او د دې قوم کرتوتونو ته او د دې قوم حرکات او سکنات ته وګوري ناغبا شرم دا ونوی چې دا قومم د خدای بنی آدم نن د دې قوم جون چې دې کتا سو ورته وګوري دا د یو شریف قوم نه دی ا دغه خبره ده چې مونږ په داسې ملک کې اوسېږو چې چرته د خدای پوخ دلی غزان ته شریف او معزز وای مونږ داسې ملک کې اوسې لیکن معزز او شریف چې دې هغه چاته وای چې دا هغه په جون کې د خدای بندگی چا جون کې چې د خدای بندگی نه یا د خدای بنده نه د خدای بندگی عزیزانو هغه وخت کې پته لګي چې سړی باندې امتحان راش خدای بندگی دغه تنوعی چې د موس ټیم کې مانځه تلاړو د حج موسم کې حج تلاړو خدای بندگی دې ته وایي چې یو سړی په یو ګنا قادر شي یو ګنا باندې تیخ شي مثلا ځواني او ته په زنا قادر شوي او ځان دې وساتلو چې زه د الله بنده یم او الله دې کار نه منې کړی ته په غلا قادر شوي پردي مال خوړلو باندې قادر شوي او ځان دې وساتلو چې زه د الله بنده یم الله د پردي مال خوړلو نه منع کړی د الله بندگی دې ته وایي نو عزیزانو عرض مې دا و چې زموږ ژوند کې د الله بندگی نشته عبد عربي کې غلام ته وایي مونږ د خدای عباد یو یعنی د الله غلامان یو غلام هغه چا ته وایي چې یو سړی زر خرید اغستی وي په بای اغستی کوم سړی چې تا په بای زر خرید اغستی او هغه ستا د فرمان مطابق کارونه نه کوي ته به یو منټ هم ونه ساتې پټکي به خرچ کې یا به وشړې نو مونږ د الله عباد یو او داغه د فرمان نه باغیان یو نو چې داغه د فرمان نه باغیان یو نو مونږ د الله عباد نشو چې د الله عباد نشو نو مونږ بندگان نه یو مونږ درندگان یو بلکې مونږ نه درندگان هم ښه دي داغې په ژوند کې هم بندګي شته څومره حیوانات چې دي دا په 24 ګنټو کې سیوا د خوب نه یو سکند هم د الله د ذکر نه غافل نه سمر حیوانات چی و ان من شیئ الا يسبح بحمد ربه یو شی دا سی نشتا چا غد اللہ تسبیح نوی ار شی دا خپل شان مطابق دا اللہ سناوی او دا اللہ ذکر واحد شی انسان دے چا غا دا امتیان پا وقت دا اللہ نا غافل شی منگتول دا سی یو ما گندے ملاو تقریر بے کول یو بزرگ پلارا تیرے دونو چوی کت خلق دیر ناستی او دے لگیا دے ورطا تقریر ا بزرگ چوکتن واغه وری چې کم زیکی دا الله بیان کیږي التا دا الله رحمت وریږي دلتا بیان کیږي او پدی مجلس رحمت نه وریږي صدا چل سده لاړو دا مولا کورتا دروازه کې ودرې دوغه خزه ورتا سه خیر رويس ول نال روټه راوړ ول نه خورم نو سلو ولاړي ول یو پختنه کوم که جواب دی راک سه پختنه کې وستان دې خاون څه عمل دی اغه ورته ګوره نه جمعات کې تقریر کوي لګیا دی ولنا ترغه به ولارم چې تر سو دی راته حل نه ویلې اغه ورته ولار به ویلې او ویلې چې حل را باندې وینو دا زما سر وګوره رستم را نه کټکړې ما سوتن چې دی راشي نو ما ورته د شرابو ګلاس تیار کړې اغه ګلاس اوس کی او باجر اوالي نو ټول شپه دی باجر غي او ورته غړې دو دا عمل وی شراب چسکی چون وی وی دا تک اوکی چی رو راغ گلاس خدای غفور الرحیم دے افا باوکی وی خدا نو بیگالا چی راشی خوری او دا تک اتو وقت کی اوکی چی خدای غفور الرحیم دے نو تو ارتوه ہے چی غفور الرحیم خدای خو قهار و جبارم دے در رحم سرا سرا گرفت و پکر دا سی دے چی سوک رونی سی بیایت سوک لاسول نش وی دا تک ارتوه ما سوتن چراغه خدای ته وی چراوڑا گلاس خدای غفور الرحیم خدای ورته وی خدای غفور الرحیم دے او خدای خو په قران کې دام ویلی دی چې ان بطش ربک لشدید اے پیغمبر استاد خدای نیول داسې دی چې یو ځل رونی سی بیا ته سو خلاصول نش که غفور الرحیم دے نو قهار او جبار هم دے چه دای ورطا اوی ا گلاسی پز مکو ویشتو بیل خواه بس توبای ویشتا یو افتا تیرش
افتہ پسا بزرگ بیا پلارا تیرے دا دے تقریر کئی چی تقریر کئی نو چی گوری پا مجلس باندے دا رحمتنو باران نا بزرگ کور تلارو خد تیوی مبارک شا خورے از ما چکے دی ور تکڑے ویل چی ستا چکے میں ور تاو کنو گلاسی پس بکا ویشتو تو پیمی نو زما دیدانو عرض میں داو چی دا گناہ پتین کی کت داوے چی خدای غفور الرحیم دے او خدای قہار و جبارم دے راگی ولو گرفت بیادا سے دے چی سو کے خلاصو لے تا سو گو رہی یو بیماری دا کینسر ورتو چاہتا چی کینسر بیماری ہو لگی مالدار سڑی تا ہو لگی لندن تا بوزی لندن کے آپریشنی ہوشی لندن ناکام شی امریکی تا بوزی امریکہ کے آپریشنی ہوشی او یا دا لندن نمبر رو لی او یا دا امریکی نمبر رو لی دا یو کینسر بیمارے علاج ترو سپورے پا مخدزم کا اس طاقت علاج ایجاد نکو دا یو کینسر بیمار نادیدانو پخوانو بزرگانو چی چویلی دی اغا داسمان ٹکی دی مولانا روی چو قضا آیت طبیب ابلہ شود چو قضا آیت طبیب ابلہ شود آن دوا در نفع خود گمرا شود چی قضا راشی ڈاکٹر کمکل شی نا پویش پتا ورطن لگی چی ده کمی پرزی کار پرے خو کل یو رکی گلوکوز ڈریپ ورخی جی کل بل رکی ورطستن وی کل بل ورکستستن وی چی ساتی وزی بیا ورطا توپونا پی وی جڑے ودرے دو چی بیا روانش دا غر روح اسمان تر اسی دلی دے پی دل تا توپونا وی نو مولانا وی چی چو قضا آیت طبیب ابلا شود آن دوا در نفع خود گمرا شود از قضا اسکن جبی سفرا فیزو روغن بادام خشکی میں نمود اسکن جبی دا سڑی دا سینے نا سفرا لرے کئی چی قضا راشی بوتل ورانا و سفرا بے نور ازیاتی روغن بادام دا سڑی سر نا خشکی لرے کئی چی قضا راشی بوتل پیارا و خشکی بے نور ازیاتی تاسو خیال رہا اگر کم قوت و طاقت تے چی دا اللہ رانی ولے سوک خلاص چھتا سو دا اللہ رانی ولے ایت سوک دے وجنا عزیزانو صراط مستقیم اپی جنائی سمالار چاہتا ہو ننسکا دا ٹول پاکستان بیڑا تباکی گی لگیا دا بیڑا تباکی دا قوم بچی دا ہلاکت پا پلیٹ فارم گرزی ننسکا پا ٹول ملکی دا کنجر توب و دا ڈم توب و دا عیاشے مرکزی کولاو دی تب زوی دا کم کم کنجر توب نہ بچ کے کم ڈم توب نہ بے بچ کے سنیما نہ بے بچ کے بیڈیٹ نہ بے بچ کے میوزک سنٹر نہ بے بچ کے ویڈیو گیم نہ بے بچ کے بلو پرنٹ کا تو نہ بے بچ کے دا کم کم ڈم توب نہ بے بچ کے نن دا سنیما گانو حال ورش یوگو رہی ورش اغا گیر جالائی چکمی دا سنیما پلیتا لگی دلی دا غیر دننا چکم فوٹوان دا کابلائی پا سنیما کی لگی دلی دی دننا اغا تشریح در تا وزپ دی ممبر نشم کولے تینا جاڑی و نن تینا فریادی نکل دا مغا قوم دیکن نو کد مولا سیاست سرکار نشنا نو دا دکاندارم سیاست سرکار نشنا او سیاست خود دا مسلمان ملک دیم دا مولا کار کد بلچا کار دی ہاں دا ملک حکومت با دا ممبر و دا محراب کئی لکہ دا طول دنیا حکومت دا مسجد نبوی محراب و امت ممبر کرے ہو کنے ہو کنے ابو بکر حکومت پا محراب و پا ممبر ہو کنے ہو دا عمر حکومت پا محراب و ممبر ہو کنے ہو روس دا چاپ حکومت کے فتح شوئے دے دا حضرت عثمان پا حکومت کے فتح شوئے دا روس چی دا نن خدا تباہ کرو دا فتح شوئے دا تاشقند و دا سمرقند و دا لویلو علماء دا دا حضرت عثمان دا برکتو او حضرت عثمان حکومت چو دا جماعت دا محراب و دا ممبر حکومت دا اسلام کو حکومت کے خو پرائم منسٹر ہاؤس و صدر ہاؤس نشتا او چیف منسٹر ہاؤسم نشتا او منسٹر ہاؤسم نشتا دا اسلام حکومت خو با پا محراب و ممبر بند سو پوری چی دا مسلمان نظام پا مسلو نو مسلمانو او چی بنگلی تا شو دمان خزی دمی وید دی طول سنتلاکو خزی دمی دیو کنی خبر دادا چی لگ روش کوئی قسم پا خدای دے چی اگا پر پڑی را تیادی دی چی بیا بے سنبالو لینش
دا مسلمان ملک حکمران آدم علیہ السلام و لوی عالمو یو لک سلیری زر پیغمبرانو برائے راست دا خدای شاگردانو جناب محمد رسول اللہ برائے راست دا خدای شاگردو خلفای راشدینو برائے راست دا محمد رسول اللہ شاگردانو دا مسلمان ملک حکمران خو باڑو جاہیل وینا نن دا مسلمان ملک حکمران خو خرج کونی وینزلو چل دیتا تدی وزیرانو نا پختناو کوا اوڑی او جمی که کونی سنگا پاکے گڑی زویا گڑ بام را پاسی ملاد غلبین را پاسی کزیتا ہوئی تاکی دو سوڑی دی خدای دی پور ران کا تخو غار غاری خدای بمتاغا سی شرمی لکنن خدای چی صدر بوشو شرمو ما یو ٹکے کڑے او پدی ممبرنن نلس دولس کالا مخی چی روس دا صحابو پا قبرونو بمباری کڑے دا خدای بیتبا کئی صدر بوش نن پا روس کی زینشتا دا سپیغن دی پت گرزی دا گورباچوف او دا صدر بوش بم پا امریکا کی انشاءاللہ زینی دا سپیغن دی پا پت گرزی تاسو خیال دا دو سلمیخت ملکون آغا عراق تا یو خناک شیر واو دا عراق متعلق او پڑی اولی کئی بڑا نن پا امریکا کی ماتم دی او پا عراق کی گوراو وی پا میدان دا کاروزار کی بفنائشی پا میدان دا کاروزار کی بفنائشی نجار باسی مخاسون دا عراق نن درینیم سوا کالا مخ کی رحمان بابا وی درینیم سوا کالا پا میدان دا کاروزار کی بفنائشی نجار باسی مخاسون دا عراق دا عراق اس چه ده ده جنگ پا میدان کی مخ پشا کئینا مخ پوڑان ده روائے املی ما لس کالا مخ کی پا ده جنگ کی می در تا ده جنگ پا دوران کی ویلیو چه ده عراق مکا با مغس ترو تازئی او ده بوش با بیڑا تبا کی خدای رشتی نے اکڑم کنا او بوش بیا انچاس صوبو گورنلان ده دلان ده او ده یو گورنل دلاس ہے دو پچاس صوبو گورنر صدر چه دیا غد تباہ و دلیل و رسوا او دسی رسوا کرو ما سر خود تلویزیون نشتا خوچه سو وقت که دوی پا ٹیوی مناظرہ که دا اغا نوجوان الک بچی پی سوالو نکول دا بوش کد فوٹو گوری دا اخلا کگا گونده دا دی آرامی نو اخلا بے نورم کگا او دا اغا جواب دے نشو امریکنیان او تا خو ڈنکی دے ڈنکی مانا خر دے اسی تم رمودہ دا امریکی صدارت او ڈنکی بلواو رئی پا سعودی عرب کی چکم فوج دا عراق دا والو دا پارا پروتو لگ تاکیقاتو کئی چی پاگا فوج دا سی مرض لگے دلے دے چی ڈاکٹرانی پا علاج نکوی پا علاج دا پاکستان اگا فوج دن دین سبق والی چکم دا عراق دا والو دا پارا سعودی دین سبق والی منگ عراق سرائے اس تعلق نشتا زمونگ دا عراق اگا خاور سر تعلق پا خدای قسم تیر ورځو کې زمونږ د کلی الکان تله تاشقند ته ما ته وې څه دله راوړو څه دله راوړو مال مال هېڅ مه راوړئ د امام بخاري رحمت الله علیه د قبر خاوره راته نو هغې د تاشقند نه بیا شپېشل امام بخاري قبر ته تللي دي او دا قبر سره یو ګوټ که نستی دی د هغې نه راته دومره خاوره راوړه نو زمونږ د عراق هغه خاورې سره تعلق په کومه خاوره چې شیخ عبدالقادر جیلاني پروت په کومه خاوره چې حضرت علی پروت دی په کومه خاوره چې د امام حسین سر پروت دی په کومه خاوره چې امام ابو حنیفه پروت دی په کومه خاوره چې امام شافعی پروت دی په کومه خاوره چې امام احمد بن حنبل پروت دی موږ خاوره نو عزیزانو عرض مې داو چې چرې د دنیا په تماشا نازو نه کوي چر که دولت در سره ډېری چې ناز پېونه کوي که د حکومت په منصب ناست دی چې ناز پېونه کوي که یو اقتدار او یو هدلاس کې در له چې ناس په اونکی په منټ کې به په شرمونو شرم په منټ رسوا د زمانه چارې دا سه مو وای چې ز هر وخت وای چې ته سوا ته ز یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی ټول عمر باقی بم صحیح بس هغه د بادشاہ د خوب خبره بیا بلې جمعه ته ماته یاد کړی واخر دعوانا ان الحمد لله تیر ورځو کې مې یو سړی ولید دکاندار یو جنا روانه و بلار تاسو په دا خپلانی دکاندار نو ته په سم یو خړخړا یو دا چرته دی مال بل دا دولسم کې سبق تعلیم خش دې تاسو کپره دې دا تعلیم خو تعلیم ستا په ملک کم دې دې
د تعلیم خوستا د ملک نه جنازه وتا ستا په ملک په درې څلوېښت کاله کې تا سرک جوړول نه دي زده کړي یو بلډینګ نقشه ته نن نشي جوړولی یو ډیزاین نشي کولی هغې له د بار ملک سړي را غواړي یو ډیم چې جوړی هغې له د بار ملک سړي را غواړي ستا ملک تعلیم کوم ځای دی تعلیم خو نه مذهبي تعلیم شته او نه دنیایي مذهبي طالبان وګورئ والله کا په ذرا بیا ذرا وګورئ مذهبي طالبان دوره به وکړي او په ترکیب او په صیغه نه پوهېږي د منطق یو قضیه نشي جوړولی نو د مذهبي تعلیم هم د ملک نه جنازه ووته او د دنیایي تعلیم هم د ملک نه جنازه ووته ستا ملک تعلیم دی کوم تا په کالج کې هلکان او جنکۍ په یو بینچ باندې کېنولي اور او بدې یو ځای کړي دي هلته تعلیم کېږي مذهبي طالبان وګوره اے پدې ځای به را ټوپۍ تنګ په پینسو پرتوک بیا چولې چوړیدار پیس پرتوک دی دا مونږ د طالب ګرای زمانه وه په خدای قسم په دې جومات کې وه او لوی ګوا هغه دی ګوټ کې ناست دی که مانځه نه پس هم یقین نه راځي تپوس دی سړاو روټی به م د غرمې وخوړه او مدرسې ته به م منډه کوله یو لوی لنګرای وه د خټو جوړ هغې کې به مرچکې او ټکول او سړه روټی به م مونږ خداسې طالب دي دا بار پټو کې باغونه دې ته به لاړو سبق به م یادولو د پټي په پوله بتلو راتلو هلته نه به م چې پاڼې راوشو کولې هغې سره به م روټی وه نن چې د طالب کټ وګورې بستره یې وګورې بالښت یې وګورې سټوپ یې وګورې چاجوش نو چې دي ته زه ګورم ماته شعر را یادي چې طالبه خاورې به ملا شي طالبه خاورې به ملا شي په کتاب پروت یادوې شین کې خالونه دا شین خالی چې دی بار په سرک ګرځي ورته ګوري دی د دغه نیکه کتاب نه په زرګونو وګورئ په کال کې فارغېږي په زرګونو یو مدرس خو پکې پیدا کړه نو عزیزانو د تعلیم خو جنازه ووته تعلیم دی چې نو دا ملک دی په هر حیثیت تباه دی او لوی سبب د ښځو ازادي ده لوی سبب د ملک د هلاکت سبب به هم د ښځو ازادي ګرځي تکړه شئ مونږ مراسم وسته ګورو بچي چا ته بخې مولوی غلام احمد صاحب به وې چې دا الله استاسو جنگ دی نو ګورو چې څوک به ګټي الله استاسو په جنگ دی الله د پاکستان قوم په جنگ دی ګورو چې څوک به ګټي الله وی خزی مراو باسی بار تاسو رو ویستی اللہ چوی قرنا فی بیوتی کننا ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الولا ٹھیک ده تاسو رو ویستی اللہ وی دا سرود نزان بچ ساتی حضرت عمر بچ سرود واوری دو غگونو کی بے گوتی ورکی وی بے دا آواز چی چرتا و ردی کی گی التم لانت وری نن ستا ٹول ملک دم خانا دا کنن دا ار کور دم خانا دا کنن دا ار نو تو وایا چې چوبیس ګنټې په یو ملک لعنت ورېږي هغه ملک نه به خدای خاوره څنګه پرون راته د عربو سعودي عرب نه یو خط راغلی خط کې لیکلي دي چې مولانا صاحب د خدای خاطر وکا په پاکستان کې بلو پرنټ کیسټ جوړیږي بلو پرنټ به تاسو پیژنې هغه کیسټ جوړیږي او هغه بیا پټي سعودي عرب ته راځي او په سعودي عرب کې هغه کیسټ بیا چلیږي نو تو وایا چې د پاکستان د بلو پرنټ کیسټ په کعبه کې چلیږي او مدینه ته مست نو د کم ملک گناه چه مکه و مدینه محاصره وکړه هغه ملک هم خورت بود اچر سو پودرو کسی خوی کنه چه دی خلکو بلی گرد اوز بلو پرنگ که سٹ دل تجور کی د جنکو و دالکانو او بیای مکی ته اوز روزانا تاسو گو رئی پا دی ملکی چه جنگ پا سشی جنگ پا دی نده چه ملک نبی دینی ختمه کن جنگ پا دی ده چه تکوش و تکو مال را نواز شریف سره جنگ چې دی هغه په دې نه دی چې ملک نه بیبینی ختمه کا جنگ په دې دی چې روره سوره دی تیری شو تل لگ را کوشا د مګیر شو چې لګمون په دې لال خان کینی جنگ د دې ننن ترو اوټ قوم د پاکستان چې دی اپ د ملک نه په بیبینی جنگ نه کوي د ملک نه په اقتدار نه الله دې رحم کوي چې سب کی عزیزانو اعلی طاقت په دې کائنات د خدای ابل اورز نلکان را لای چې سینما کې دسی کیږي او دسی کیږي دسی کی نو ما ته قسم را لای چې خدای دې هلاک کیا غسوک چې سینما ته خدای دې هلاک او د سینما چې تو نه پیرو غورځيګا چې ټول تلان دې دفن شي چې د خقیدو درک زی ول او سلط سینما خود دې د عیاشه دې نو ول ته خود جنت کوټو درته نشي لګول او سردم تو بلګي نو الله به خلق خوشالي دي دا رامیان چې دې دالکان دا رامیان دا به کلمې پیدا چې دي چې نه په لاره د تلو چل وردي نه د خبرو چل وردي نه د سړي زامن دي دا به منې کوي څوک داسې کې درته منې کوم
یوت دا بتا سرا پیخور خار ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچھری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان دا ناصر خان سرا ساتھ ملاوی گی اور دین علاوہ دین تقاریو کیسٹ کو ہم دا سرا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی اور خصوصا دولا مائی دیوبن دا تقاریو کیسٹ دیر اللہ سوالکان و غگونا پر سوم کے یورا نال تراغے پر مخمکو دا یورا نال او سلتا جسوک بندول غواری آنی سی په اسمبلی کې ورته بل پاس کړی دی چې سنیماله به پولیس نږدې نه شي چې مونږ چې پکې څه کو کو به دننه په دغه اسمبلی دې خدای پاک د خدای د قهر په لپیټ کې راغلی دا اسمبلی ده دا ستاسو ممبران دي نو څه چې کړي خو مونږ کړي کنه هر کې ازماس برماس مونږ چې کړي مونږ سره کېږي لګیا تر اوس ما ته ووایه چې په ټانګه کې اوس ته د سړي په ځای بوت کېنې بوت او بوت له په لاس کې واګې ورکړي نو ته په ایمان وایه چې دا اس په پکم ځي اس په لا خو سړی په کار دی چې یو واګه داسې وایي چې داسې تا وایي چې داسې وایي چې داسې تا د بوت په لاس کې چې دی واګې ورکړي دي د ملک نو لکه بوت چې په رڼو سترګو دی الله دې د رحمان بابا خاورې په جنت دا خاور لکه بوت چې په رڼو سترګو دی اسې زه په بیدارۍ کې وړ خواب یم لکه بوت چې په رڼو سترګو دی هسې زه په بیدارۍ کې وړ خواب یم غزا وشوه که گفتار کوم په جبا زه رحمان چې کردار نه لرم کذاب یم بوت دومره دومره سترګې غړی خو په رڼو سترګو دی که نه مونږ هغه بوتان نازیدانو اوس دې جومات نه یا زما د دې آواز نه اسم نکی گیا سیا دڑا بڑاستے چستا سو مخ کیو باسم او خدای تا گوری چی دا سمر خلقو تا زما آواز رسی نو سا سڑی تو خوزان کے پیدا سا دا سڑی زامن خوزان دا کد زوی وعد دی ال تا سو چکا چی ما تا دا سڑی زوی کے دا پکار دی کد لور وعد دی ال تا سو چکا چی ما تا دا سڑی زوی کے دا پکار دی او کمر ایدر کیوشی ال تا سو چکا چی ما تا دا سڑی زوی کے دا پکار دی چی کم کار دا سڑی دا زامنوی ما تا اغر زما د زوی واده به ته په کې غلط کار څنګه وکي زړه تا را غوړم نه د زوی واده نه زرق ش خر بچیا ډز دې وړي جی نه هیڅ زما په دې خوشاله بیا تا خل واده لږ زومبای زومبای بکی چراشی په یو خدا چا چې ورږي خړلې چې ما ته دل تلا ترانه کړې دې وځو دا مهرباني کوه جمعه په دې ورځو نه غول خوراک خل په کم واده باندې چې درې درشتې دمې غړې شي دا غینا غل خوراک غل ډیرن تلار شي غل خوري اغه من را منکم من دا د پیغمبر فرمان دی او دا حکم من را منکم منکرن فلیغیر بید و ان لم یستطیع بلسان و ان لم یستطیع بقلب او شی په لاس نیو نشی منی کوله په جبه ور په جبه هم نشی منی کوله لکه ور سره قطع تعلق نه نه او زو عدل در نشم زما عدل بند راځي خدای دې فدا عمر رامو خدای دې بنیاد وباس مړی لا در نشم مړی لا بند راځي نه مړی لازی د مړی دوا کې په دین یت به کې چې دا مسلمانو په مایه کته وې دا کلی کل ولی دا او پلانې دې ډنګلې دې نو خدای په نيزه زرا اجر دې زمړ شم چران ایو ډېر ښه شاعر چا ورته وی چې تمړ شي سبکی هغه ورته مم لم به وی خلقا مم خخ وی خلقا مم لم به وی خلقا مم خخ وی خلقا ما په ډیران سپوت او غرزه وی خلقا مم لم بوی خلقا پډیران نه اوپر خو خدا سې کولې حدیث کې راځي یو سړی مړ کې دی وېزه خو قبر نه لري لري چې مړ شم چې ما خخ نه کړ او مې سوځو وی واغه ایره چې دا سو بو کې واچو یو صفه هوا کې والو خو چې خخ نه نه چې مړ شو زامنو امدا چلو سیره او بو کې واچو نو قرآن کې راځي چې ایحسب الانسان الا نجمع عظاما انسان دا ګمان کوي چې زه بدد د اډو کې بیا راځم نه کړ نشکول بلا قادرین علا ان نسوی بنانا اڈو کی راجا مکول خو پریده چه دی گتو کی دادا دا نری لگونا بدی مرانا لان دی باندی نیش خدای راجا مکول زان تای پیش کو دادی ولی دا وسیعت کرده یا اللہ ستا دی یاری دا قبر جواب نم یاری دا مادی اللہ وی زاو می بخیر تا سو خیال لی نو عرض می داو جی چه معامله دا خدای دا خدای سر دی رابطه سیوا خدای سر دی رابطه ٹیکو سترگی دی پتی شوی زوی نه کټ شوې خزه نه کټ شوې رونو نه کټ شوې خاندان نه کټ شوې کلی وطن نه کټ شوې لاړې اوس معاملې دې بل چا سره اوس هغه پوهېږه او کار کاغله دې دنیا کې څه جوړ کړي خو
ایو بزرگ وفات کے دا اگر با درود شریف دیر ہوئے چھے جون دے ہو شپا و رز بیر گیا ہو درود بے ہوئے چاورتوی سبک ہے دورتل کروں گا پیش درودوں کا تحفہ خدمت میں کروں گا پیش درودوں کا تحفہ خدمت میں سجا رہا ہوں یہ ڈالی میں مصطفیٰ کے لیے ز نور چکو نشتا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود شریف دیر ویلے دے دا تحفہ بورتا پیش کو مانے چار تیرا سا خدا اللہ چھ سمر صفات تی دا چا دا طاقت شتا چی دی یو صفت ام صفت شتا ستا زماما شتا ستا تو بس تا غفات دا دنیا دا معشوقی دا اوساط زندگی کی نشی دا دنیا لیلہ ورطا ہوئی دا دنیا بادشاہ ورطا ہوئی مجنون تا جو پاگل از دیگر خوبان تو یفزون نیستی لیلہ توی تا خود نور ما شکون اڈیر خستم نہیں از دیگر خوبان تو یفزون نیستی لیلہ ورطوی گفت خاموش چون تو مجنون نیستی تا مجنون نیزا کماتا ویچی تا خیستا نہیں دیدہ مجنون اگر بودے تو را ہر دو عالم بے خطر بودے تو را کتا دا مجنون پستر گو ماتا ہو کتا نو دنیا کے بسر فراش مجنون تا چاوے جستا پل سر لیلہ بادشاہ سر ادا باس کرے مجنون پسارا کے والار دے اوے وچ گفت مجنون گر ہمارو یہ زمین ہر زمان بن من کو نندے آفرین من نگویم آفرین ہیچ کس مدح من دشنا میں لیلا باد و بس واللہ کا زما دی چاپ آفرین ہم سے پرواشتا زما آفرین دا لیلا کنزل دی لیلا کنزل خالق دیر تریخ شے دے مجنون ورتوے جواب تلخ میں زے بدل بے لال شکر خارا خیستاو شنڈو سرا تریخ جواب پر تاسو خیال دا دا دنیا دا معشوقی حسن دا غی تعریف کے دا عاشق زندگی محوشی و تباش او دا اللہ حسن دا غی کمال آد انسان تابشتا چی دا غی تعریف اکڑی انسان دا غی تاب لری نو بادشاہ دلتا حیران شو چی کل یومن ہوا فی شان ار ارز دا اللہ پر نوی شان کی چی دا نوی شان ار ارز دیت سش تولش پائے سوچو کو ایس پتو نہ لگ سار چی دربار تراغ وزیران ناس نو بادشاہ وزیر اعظم توی چی خبر آورا نور کارونا با دا ملک ترغ پوری نکو چی ترسو پوری دا قرآن دا دی آیات پا مطلب امزان پوی کرے وزیر اعظم صاحب ورطوی نواز شریف چی جی کم آیات وی ما بیگا تلاوت کولو کل یومن ہوا فی شان آر ورز دا اللہ پا نوی شان کی نو دا آر ورز دا اللہ نوی شان چی دا چشے او زمان وزیر اعظم تا دا اللہ آر ورز نوی شان خو کور کی پتہ لگی کنا سڑے چی کور تا نوزی نارا و رضی آقا مسمات پنیوی شان کی کلے ساڑی والی کلے لند کمی سا چولے کلے اگد گگرا ہوندی چولی دا سے اس یو بل قسم فیشن دا خز و رووتو دا کمی سے گول ہوندی خیال براغے او پرتوگی چونے داری اس دا فیشن دا خز چی گوری پا دے بازار کے کلا کلا ور تا گوری کئی دا بوداگانم دا سڑے مڑے خوش پیدا ہوتا ہوں گوڑی امال عرض میں دکان سر را روانو منو یو روانا دا اس پلارنو دا سی روانا دا لکا بدماشا چی دا سا تا سو دے خضو تاو گوڑی دا سا فرمان دا ایمان کیو سی کینی ما بدوی تاویلے ویچ تدا زی پلار سنگا و تدا بربند والی او دلا ملک دے ٹپ دے ورکڑے نہیں او 302 کیس پہ دربانی جوڑ کڑے حالا سچالو شوئے بس انانا ہے او چیڑے تو گو رہا شریفہ خزہ تے پلار نشی کرے دے دا شریفانی نو چھ دا سے روانہ دا نو یو بڑاو دا سے دیر بڑاو نو دا چھ تے تیرہ شونا بڑاو اور پسی دا سے گوری کرے خوتا گوری کرے دا سے سر نو زوارو آتم
چه وروت مال ماما ولی ایلاسی مال خرا خوبا دی خشوی نوی خندل ردی مال خشو نو داغو تا تاسو گوری چی دی دا پلا رزی چنگا اس وزیر اعظم خو کل یومن هو فی شان پا مطلب چه پیدا اغتا خود کور دارا ورز نوی نوی شان و نوی نوی دول و نوی نوی فیشن معلومو ادا قرآن دا شان نت خبر بادشاہ تیوی چی اوش پا محلت را کٹ وی محلت تی چی کور ترا کٹ اس خپا پروت تی کٹ کی چی دا خو دا قرآن مسئلہ دا و دا خو ملیانو نا بغیر بل چال ورزی نا پا دی خو ملا پوی لکابل ارز اخبار کی او بیانو چی دا ملیانو سیاست سر سکار دے ملیانو نکاو جماعت سر کار دے لیدلے مو نماوی چی دتا سڑے ہوئی چی تو خم دکاندار سڑے وی خوارشستا دے وزارت سرا و سیاست سرا چکار دے خو خپل دکان کے سٹک والا و پسندان بانی زر ٹکاوا تک ٹکیا تم زمانے راوستے و سیبت وزیری دے صوبہ سرحد جور بودیزم دے بٹخیل و خلقو تا چی سمرا وادی دی ور سرا دے چوبیلونو کڑے وی درخ جنا بیمانا تول ملک بو بو بشیو تول ملک بو بو بشیو تاسو آغا نئی چی تاسو پا گنٹ کی تقریر کولو خلق و توائی چی اوہو مخیر پیڑ دے از مکہ کے اسے اے گئی از مکہ کے مخیر پیڑ دے تاسو ماں کامیاب کم تاسو رنگ تا سور ٹھیپر پشان سور ہو کم یا سور ملی پشان سور ہو کم دا خواگا دوسو بے غیرت قوم دے کن چی دا ننتے نجاڑی و ننتے دا فریادی نکن دا امہ قوم دے کن نو کد مولا سیاست سرکار نشتا نو دا دکاندارم سیاست سرکار نشتا او سیاست خود دا مسلمان ملک دیم دا مولا کار کده بلچا کار دی دا ملک حکومت با دا ممبر و دا محراب کئی لکه دا طول دنیا حکومت دا مسجد نبوی محراب و امت ممبر کرے و کنے و کنے ابو بکر حکومت پا محراب و پا ممبر و کنو دا عمر حکومت پا محراب و ممبر و کنو روس دا چاپ حکومت کے فتح شوے دے دا حضرت عثمان کو حکومت کے فتح شوے دا روس چی دا نن خدای تباہ کرو دا فتح شوے دا تاشقند و دا سمرقند و دا لولو علماء دا دا حضرت عثمان دا برکتو او حضرت عثمان حکومت چیو دا جماعت دا محراب و دا ممبر حکومت دا اسلام کو حکومت کے خو پرائم منسٹر ہاؤس و صدر ہاؤس نشتا او چیف منسٹر ہاؤسم نشتا او منسٹر ہاؤسم نشتا دا اسلام حکومت خوب پا محراب و ممبر بند سو پوری چی دا مسلمان نظام پا مسلو نو مسلمانو او چی بنگلی تا شو دمان خزی دمی وید دی طول سن طلاق و خزی دمی دیو کنی دی خبر دادا چی لگ ہوش کوئی قسم پا خدای دے چی اگا پر پڑی را تا یادی دی چی بیا بے سنبالو لینے شو دا مسلمان ملک حکمران آدم علیہ السلام و لوی عالمو یو لب سلیر از در پیغمبرانو برائے راست دا خدای شاگردانو جناب محمد الرسول اللہ برائے راست دا خدای شاگردو خلفای راشدینو برائے راست دا محمد الرسول اللہ شاگردانو دا مسلمان ملک حکمران خو باڑو جاہیل وینا نن دا مسلمان ملک حکمران خو خرج کونی منزل چل بھی تک تا دی وزیرانو نا پختناو کا وائی اوڑی او جمعی کے کونی سنگا پاکے گڑے زویا گڑ بم را پاسی ملاد غلبین را پاسی کزیتا ہوئی تاکی دو سوڑی خدای دی پور ران کا تخو غار غاری خدای بمتا گا سی شرمائی لکنن خدای چی صدر بوشو شرمو ما آئے اٹھکے کڑے او پا دی ممبر نن نلس دولس کال مخی چی روس دا صحابو پا قبرونو بمباری کڑے دا خدای بے تباہ کئی صدر بوش نن پا روس کی زی نشتا دا سپیغون دی پٹ گرزی دا گربچوف او دا صدر بوش بم پا امریکا کے انشاءاللہ زی نہیں دا سپیغون دی با پٹ گرزی تاسو خیال دا دو سلمیخ ملکون آغا عراق تا یو یو خوناک شیر واو دا عراق متعلق او پڑے یولی کئی بڑا نن پا امریکا کے ماتم دے او پا عراق کی گراو راو وی پا میدان دا کاروزار کی بفناشی پا میدان دا کاروزار کی بفناشی نجار باسی مخ اسند عراق نن ندرینیم سوا کال مخ کی رحمان بابا ویدی درینیم سوا کال مخ پا میدان دا کاروزار کی بفناشی
نجار باسی مخ اسونا دا عراق دا عراق اس چه ده دا جنگ پا میدان کی مخ پشا کئینا مخ پوران دے روائے املی ما لس کالا مخ کی پا دے جنگ کی میں در تا دے جنگ پا دوران کی ویلیو چه دا عراق زمکا با مغس تر و تازی او دا بوش با بیڑا تبا کی گی خدای رشتی نے اکرم کنا او بوش بیا انچاس صوبو گورنلان دا دلان دے او دا یو گورنل دلاس ہے دا پچاس صوبو گورن صدر چے دے اگر تباو ذلیل و رسوا او دسے رسوا کرو ما سر خو ٹیلیویزن نشتا خو چے سو وقت دے دوی پا ٹی وی مناظرہ کے دا اگر نوجوان الک بچی پی سوالو نکول دا بوش کد فوٹو گوری دا اخلای کگا گوندے دا دے آرامی نو اخلای بے نورم کگا او دا اگر جواب دینے شو امریکنیان اے اوی تا خو ڈنکی دے ڈنکی مانا خر دے اسی تم رمودے دا امریکی صدارت او ڈنکی دے بلواو رئی پا سعودی عرب کی چکم فوج دا عراق دا والو دا پارا پروتو لک تحقیقاتو کئی چی پاغا فوج دا سی مرض لگے دلے دے چی ڈاکترانی پا علاج نکوی پا علاج دا پاکستان اغا فوج دیم دینا سبق والی چی کم دا عراق دا والو دا پارا سعودی دا دینا سبق والی مونگ عراق سرائے اس تعلق نشتا زمونگ دا عراق اغا خاور سر تعلق پا خدای قسم تیر و رزو کی زمونگ دی کلی علکان تلو تاشقن تا ما تیوی صدل رولو صدل رولو مال مال ایت مر اوڑی دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا قبر خاور را تا نو آگی دا تاشقن نبیاش پیشل امام بخاری قبر تا تلی دی او دا قبر سره یو گوٹ که نسته دا آگی نیرا تا دم را خاور را نو زمونگ دا عراق اغا خاور سره تعلق فکم خاور چه شیخ عبدالقادر جیلانی پروت فکم خاور چه حضرت علی پروت تے فکم خاور چه دا امام حسین سر پروت تے پا کم خاور چه امام ابو حنیفہ پروت دے پا کم خاور چه امام شافعی پروت دے پا کم خاور چه امام احمد بن حنبل پروت دے انگا خاور چه نو عزیزانو عرض میں داو چه چر دا دنیا پا تماشا نازو نکن چر کا دولت در سر ڈیری چه ناز پہ اونکن کا دا حکومت پا منصب ناز تے چه ناز پہ اونکن کا یو اقتدار او یو حدلاز کے درالا چه ناز پہ اونکن پا منٹ کے با پا شرمون و شرمی پا منٹ رسوا دا زمانے چارے دا سے مو آئے چھ ز ار وقت وائے چھ تا سوائے تا ز تا یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی تول مر باقی بون تای آدھا بادشاہ دا خوب خبر ابی ابلی جمعیت ما تیادہ کی وآخر دعوانان الحمدلس